سلام کندهار، سلام بدخشان، سلام هرات، سلام لغمان، سلام پنجشیر او سلام افغانستان. سپیشلی تاسو ته د مېله خبرونه وړاندې کوم. وګورو چې د قرغې بند ته نن څومره کورنۍ راغلي دي. همیشه راځي قرغې ته او تفریح کوي که کله کله؟ نه والله، موږ جمعه په جمعه هره جمعه دوی راځي. د کرونا په دې شپو ورځو کې تاسو څه فکر کوئ؟ سي کورنۍ باید په کور کې کښېني او که بیرون راوځي تازه هوا واخلي؟ یعنی باندې هوا ښه ده او دا شاید دې لپاره ښه وي چې له کور راوځي او تازه هوا سي دوی ته. کور کې خو داسې چې دا خپله محیط داسې را جمع دي، ټول یو ځای ناست دي، داسې آزاد هوا کې څه خبر نه شه. کورنا انشاءالله ډېر چا ته کار نظر نه رسي. څوک ډېره ډوډۍ خوري؟ ډوډۍ موږ ټوله خوړلې وه، ټوله مو خوړله. ماته مې چی پرې نښودو؟ زه ځم دیګ ګورم، زه دیګ رښتیا ډک دی که خالي دی؟ خب اشتیای خوب و خوب و خوش برتان میخوایم، وقتتان نمیگیرم. یوه نړۍ مننه چې وخت مو راکو. ښه مېله درته غواړم. سلامونه، ورځ مو په خیر. ښه یې؟ له کوم ځای راغلی یې؟ ولره ته میدان وردګو نه؟ عین له میدان وردګو. دې لپاره راغلی چې نن کښتۍ کې کښېنې؟ ښه. څو مو وارد داسې مېلې ته راغلی، کابل ته او خصوصا قرغې ته؟ قرغې ته خو مې دا تقریبا درېیم ځل داسې راغلی یم. ډېر ښه. کوم وخت یې خپله کورنۍ هم ځان سره راوستې ده؟ یاره نه، خپله کورنۍ فقط له ملګرو سره راځي او دلته کښتۍ کې کښېنې، قرغې کې ګرځې او مېله کوې؟ هو، خالي له ملګرو. ډېر ښه. نن هم له ملګرو سره راغلی؟ هو. او غواړې کښتۍ کې کښېنې؟ غټې کښتۍ کې کښېنې که کوچنۍ کې؟ ملګرو هم څخل زړه یې همس. ملګرو څه وایاستئ تاسې؟ کوچنۍ کښتۍ کې کښېنې که غټه کې؟ غټه کې کښېنې. دوی وایي موږ خپل غټ غټ یو، باید په غټه کښتۍ کې کښېنو. کوچنۍ کښتۍ خو د کوچنیان د پاره ده، همداسې ده؟ اها، ډېر ښه. څومره کسان کارکوونکي تاسو سره کار کوي دلته؟ 13 نفره سم. 14 نفره دي. او د دې په اړه راته وایست چې پایډل کښتیو کې کوم کسان اجازه لري کښېني، په دغه غټو کښتیو کې کوم کسان اجازه لري؟ له کوم سن نه تر کوم سنه پورې خلک راځي او دې اجازه لري چې دلته کښتیو کې کښېني او چکر ووهي؟ د کښتۍ پایډلي خو عموما هر کس نه، یا چې زن باشه چې مرد باشه، منتها از فامیل اگر باشد تفتخار هم کارش بوده میتونه که از تفتخار ما آرزو برکنه. خب. اگر تنها باشن بازر از 14 سال با بالا اجازه میدیم، از 14 سال با تو اجازه نمیدیم. یو قانون هم همده قده ای چی دقا واسکت باید په زن که اول رو او واسکت باید واغوندو. البته دا هم دی دوی قانون دی چی هیله لرم هر حقا چوک چی رازی دی قرغه بند تا او غار کختی که کینی دقا قانون مراد که او دقا واسکت چی دیو بودی نگر قیدو لپاره وای غوندي. تاسو وینئ چې ما تر څنګ درې ښکلي اغلې نجونې ناستې دي او دوی هم په پایډلي کښتیو کې ناستې دي چې دوی په خپله مخته وړي. زه هم د دوی تر څنګ راغلم. البته کښتۍګانې دواړه څنګ په څنګ ولاړ دي او زه په منځ کې ناسته یم، کول ویدم غرقه یم، خلاصه باډر باندې ناسته یم. خب سلام، بسیار زیاد چی میگن خوش آمدین به بند قرغه. چی احساس دارین امیال شما در کشتی هستین و پایدل میزنین؟ والا احساس خیلی آرامش داریم بعد از مدت‌ها قرنطینه، امروز آمدیم به تفریح. بسیار احساس خاص و لذت بخش داریم، یعنی خستگی چند مدت که در قرنطینه بودیم واقعا رفت شد. بله رفت. بسیار خوب. بار چندومتون است که به قرغه به مېله آمدین؟ والا باری چندومین بار است خونه نمیفهم دیگه، دقیق حساب نکردیم چندومین بار است. یاد آمدیم دیگه، ولی از وقتی که قرنطینه شده ای بار اولتان است. همیشه با فامیل میاین و چکر میزنین، میله میکنین؟ همیشه با فامیل میاییم، با دوستا میاییم، با رفیقا میاییم. نگم بیشتر با دوستا میاییم. بسیار خوب. چون شما هم کدام ترس نداری تو بلند ششتی مثل من؟ نه نه،
عذاب نمی ترسی؟ نه عذاب چه خیلی خوشایند است، خیلی آدم آرامش بخش است. بله دقیقا. او دوی هم مېله تر اغلی دی، مېله خوب خوش برتان می خواهیم. اس یو له هغه بهترینو حیواناتو څخه دی چې ډیری کسان په قرغې کې راځي او د اس غلونې لپاره ما سریالو فلمو کې مثلا تلویزیون کې همیشه لیدلی و چې په اس باندې لاس وهل کېږي، لاس ته ناز ورکول کېږي. اول وار ده چې زه له نږدې لاس وړم. د اس په اړه اول راتوستي، دلته څو اسونه لري تاسې او په کوم عمرونو کې دی؟ آیا اس هم عمر لري که نه لري؟ عمر لري، له یو کلن نه تر پنځه کلنې پورې دا هم په حساب ماشومې راکوي. پنځه کاله بعد بیا خلک په ده باندې اسواري کوي. ښه، ډېر ښه. د ورځې څومره کسان تاسو ته راځي د اس غلونې لپاره عزیز دی کې؟ ورځ ته ورځې ده، بازار ده، یو اس ته له لس نفرو نیولې تر شلو پنځوس نفرو پورې قطار ولاړ وي. دې په اړه تاسو ویلی شئ چې دی د پښې لپاره ده؟ پایدان ورته وایي، پایدان پایکړه که نه. دلته پښه ږدي؟ پښه ږدي. او ده دا زنده څوکۍ ده، د اوښ له پوستکي، د وري له پوستکي، یا د خوسکي له پوستکي جوړېږي. ډېر ښه. او دا هم هماغه وطني شیان دي؟ هغه د نیمچي نه جوړېږي. ښه، او دا وطني قالینه ده؟ ډېر ښه. د دې دا ویښتان شیان تاسو خپله جوړوئ او کوم داسې خصوصا مثلا لکۍ لغته خو نه وږي؟ خب تاسو وګورئ چې د اس لکۍ څومره واقعیا ښایسته ده. تصویر کې ګورئ ډېر ښایسته ویښتان لري. خب تاسې تصویر کې کتلی شئ چې هلته هم یوه اغلی راغلی کېناستي اس باندې او اس غلونه زده کوي. زه به هم کوشش وکړم که یې وکولی شم. البته دوستانو، دا هم و هغه برخه چې د قرغې و مهمه برخه ده او ډیری انجونې او کورنۍ راځي چې دلته د اس ځغلونه زده کړي. نو زه هم په اس کېناستم، ډیر د ډار ځای نه دی. تاسو هم کولی شئ چې راسئ او په قرغې کې، البته قرغې مېله ځای کې، د اس ځغلونه زده کړئ. وری دی گلان دی خی دور بل بکینا دی تنتا دی ولار دی دی تنتا دی ولار دی آشکان بکتان سلامت باشین. بذار سرکش کم انداختم که صدفانه تند بیز مریض نشیم. و تاسو وګورئ چې حتی کاسه یې ډېره ښایسته ده او دې تر څنګ منځ کې دوه رقمه چکني ولوېدله، کچالو و شورنه خود دز و دا وګورم. البته دا ګډېږي، وروسته له هغې خوړل کېږي چې د دې خوند به څنګه وي. دوی نه دسته اینا باختن و موبایل له سلامونه او نیکې هیلې، ډېر زیات ښه راغلاس او هیلرم جوړ ساتمن دوستی. نوم هم څه دی، له کوم ځای راغلی؟ مننه.
جون غوړم نوم محمد ده ښه د همدې لاندې منطقې نه راغلی همدې لاندې منطقې نه همدې لاندې همیشه قرغې ته راځي او کله کله راځي مېلې ته ولا مختلفه ده کله راځو قرغې ته کله راځو پغمان کله راځو پغمان ته کله راځو سیاد طرف ته نو مختلفه ده مېله کوي کورنۍ سره راځي او همیشه غواړي چې چکر ووهي مېله وکړي دقیقا دقیقا زیاتر وخت موږ خپلې کورنۍ سره ځو هر ځای چې مېلې ته ځو ځکه د نن ورځې په یعنی شرایطو کې په کار نه ده تنها هلکان لړکي بله په کار ده چې کورنۍ هم ځان سره بوځي دقیقا البته د موږ خپرونه هم همداسې یو څه داسې مېله ده مثلا کورنۍ ده او د موږ پیغام هم همدغسې ده چې همیشه خپلو کورنیو سره خپلو خویندو سره خپلو میندو سره خپلو میرمنو سره راسئ مېله وکړئ تازه هوا واخلئ او له ژونده خوند واخلئ ځکه د افغانستان دغه جنتي هوا په نورو هېوادونو کې نه پیدا کیږي ښکلې هوا لري ښکلی موسم لري او تاسو هم خوند ترې واخلئ یوه نړۍ مننه له مېلې نه مو خوند واخلئ او والیبال نه خوند واخلئ ومو بایلله خیر ده اقصد تر تاسو نه د ما ډېر زده زاویې میډیا یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ که تاسو هم غواړئ چې خپلې مېلې له موږ سره شریک کړئ موږ خبر کړئ تر څو چې ستاسو مېلو ته درسو او نشرې کړو د نورې نړۍ ته ښکاره کړو چې د افغانستان خلک څومره میلمه پاله دي او څومره ښایسته ښکلي ځایونه د مېلو لپاره لري او څه جنتي پاکه خوندوره هوا لري